السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. زما ديرو غرانو قدر مندو أو عزت مندو لدنكو أو أوريدنكو جمهور أستاذ دا بروغرام چې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت سره تعلق لري، او په دې پروګرام کې موږ او تاسو مختصرا خپل ځان ته باید چې دا معلوم کو چې موږ او تاسو د رسول فضائل څه وه. دته الله رب العالمین ځینې داسې خصوصیات ورکړي و چې هغه خصوصیات بیا بل چا ته نه وه ورکړي. موږ او تاسو په دې پروګرام کې د خپل نبی پیدایش زیږیدنه باید چې موږ ته معلومه سي، د هغه کم د کوچنیوالي ژوند چې و هغه باید چې موږ ځان ته معلومه کو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم د ځوانۍ ژوند چې و هغه باید چې موږ ځان ته معلوم کو، چې کوم وخت دته نبوت ورکول سو د هغه څخه وروسته الله رب العالمین دته ژوند ورکوي او دا حکم یې ورته وکوي چې ته به خپل قریبان اول د آخرت د عذابه څخه بیروي، نو ده محنت شروع کی اول خپل قریبان و بیرول، د الله رب العالمین په توحید باندې پوه کړه، د شرک څخه راوګرځول، او په خلکو باندې خپل رسالت او بعثت و پیجندی، نو چې کوم چا پر ده باندې ایمان راوړی د هغو خلکو الله رب العالمین دا دنیا هم ورسمه کړه او آخرت پې هم سمی، او چې کوم چا د ده د رسالت او د نبوت او د ده د راوړي شریعت او د توحید څخه انکار وکړي هغه ته کفار یا کافران وویل سوه، او هغو ته الله رب العالمین په دې دنیا کې هم قسمه قسم عذابونه ورکړه، او په آخرت ته چې کوم انسان ولاړ سي د کفر په حال کې د الله رب العالمین هغه ذات چې هغه دا ټول مځکې او اسمانونه پیدا کړي دي، انسانان یې پیدا کړي دي، حیوانان یې پیدا کړي دي، قسمه قسم یې پر انسانانو باندې نعمتونه کړي دي چې د دې نعمتو شمار موږ او تاسو قطعا نسو کولی. نو چې کوم چا د الله رب العالمین انکار وکړي، د الله رب العالمین حقوق یې نه وپیژندل، د هغه د راستولي او د هغه د راستول سوي پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم حق یې نه وپیژندی، نو دا سړی د دې حقدار و، او دی چې دته الله رب العالمین په دې دنیا کې هم رسوایی او نصیب کې او په آخرت کې هم دی ناکامه نامراده کې. بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت وسو د مکه څخه مدینې ته، بیا هلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم لس کاله جد و جهد کوي، خو المختصر دا زموږ او ستاسو کوم پیغمبر چې دی د یو افضل ترینه پیغمبر دی، چې په نبیانو کې د ده په شانتي افضل ترینه پیغمبر نه و راغلی، او په ده باندې الله رب العالمین د نبوت کومه سلسله او کومې کړۍ چې وې هغه یې په ده باندې مکملې کړې. نو راسي چې موږ وګورو چې دې نبی سه الله رب العالمین دومره عظمت والا انسان جوړ کړی دی، د ده به خامخا ځینې داسې ښه صفات وي چې هغه باندې د یو کامل مکمل او اکمل شخصیت د ده سره جوړ سوی و، نو دا د ده کمال زده کول پر ټوله انسانیت باندې لازمي دی، بیا بالخصوص پر هغه انسان باندې چې ده په دې دنیا کې د اسلام دعوه کړې ده، د اسلام کلمه یې ویلې ده، او د الله او د رسول سره د محبت دعوه لري، نو ده ته بالاولا پکار ده چې دی د خپل نبی صفات وپیژني، د خپل نبی حقوق وپیژني. نو په تیر پروګرام کې هم موږ د نبی صلی الله علیه وسلم ځینې حقوق بیان کړي وه، په دې پروګرام کې به هم بیان کو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غټ حق دا دی چې موږ د خپل نبی مقام او مرتبه وپیژنو، او بیا د دې مقام او مرتبه احترام
عزت عظمت توقیر تعظیم په خپلو زړو کې راول. د دې څخه بغیر موږ او تاسو مؤمنان کېدلی نسو. چې کوم وخت آیت نازل سو الله رب العالمین په سورة حجرات کې وفرمایل چې یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نو اے مؤمنانو وای تاسو خپل اوازونه د خپل نبی تر اواز مه اوچتوئ، مه پورته کوئ. ولې؟ کیدای سي چې ستاسو عملونه الله رب العالمین در برباد کی. د دې آیت په شرحه کې مفسرین یو ډیره بهترینه واقعه ذکر کوي چې هغه واقعه امام بخاري او امام مسلم په خپل صحیح کتابو کې راوړې ده. د انس ابن مالک رضی الله عنه په روایت باندې دی فرمایي وای قیس ابن ثابت یو انصاری صحابي و او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و مجلسو ته به ډیر په محنت او په شوق باندې دی حاضرې دی. نو چې کوم وخت دا آیتونه الله رب العالمین نازل کړ چې اے ایمان والا و خپل اوازونه تر رسول تر اواز مه پورته کوئ، نو وای دا سړی ولاړې په خپل کور کې کښېنستی او شپه ورځ به ده ژړل چې زما خو اعمال تباه شول. ولې؟ چې ده ته الله رب العالمین دا کم د ده اواز چې و دا فطرتن اوچت و لوړ اواز و، نو ده فکر ووالی چې دا آیت کیدای سي زما په باره کې الله پاک نازل کړی، زما اواز اوچت دی پورته دی، نو د الله رسول ته و په دې باندې تکلیف رسېدلی، نو لهذا زه ما دپاره دا په کار ده چې زه په کور کې کښېنم او د الله پاک څخه توبې استغفار وغواړم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم و مجلس ته نسم حاضر. لیکن د الله رسول صلی الله علیه وسلم خو دومره رحم دله انسان او شخصیت و چې د خپلو ملګرو سره د ډیر زیات محبت کوي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کوم وخت دا خبره معلومه شوه چې زما یو صحابي چې هغه قیس ابن ثابت دی هغه د څو ورځو زما و مجلس ته نه دی حاضر سوی، نو پوښتنه یې وکړه چې دا زما صحابي ولې نه دی حاضر سوی. نو چې پوښتنه یې وکړه خلکو وویله چې دی په فلاني کلي کې اوسیږي او هلته چې دی د ده پر څنګ باندې یو جلیل القدر صحابي دی د ده همسایه دی د ده کور و څنګ ته د هغه کور دی، نو لهذا هغه ته نبی صلی الله علیه وسلم وویله چې دا سعد ابن معاذ رضی الله عنه چې ته ولاړ زه پوښتنه وکړه چې دا قیس ابن ثابت ولې نه راځي زموږ مجلسوت. نو چې دی ورلی د کور دروازه یې وروټه کول او هغه اجازت ورکړي چې ورلی او پوښتنه یې وکړه چې قیس ابن ثابت د څو ورځو څخه ته نه معلومیږې، څه ناجوړي څه تکلیف څه مصیبت او پریشانی خو به تا ته نه وي راغلی. نو ده ورته وویله چې و زه پریشانه یم او په دې خبره پریشانه یم چې الله رب العالمین دا آیتونه نازل کړي دي چې تاسو به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عظمت کې د هغه په احترام کې به خپل اواز د هغه څخه نه پورته کوئ. نو زما اواز چې دی دا فطرتن لوړ دی، لهذا زما عملونه خو الله رب العالمین را برباد کړ. نو سعد ابن معاذ رضی الله عنه چې دا واقعه واورېدل رالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم و مجلس ته او هغه ته دا کیسه وکړل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خبره باندې ډیر پریشانه سو او ورته ویې ویله چې زما د خوا څخه ته دا خبره ده ته ورورسوه چې ته د اهلي ناره څخه نه یې بلکې ته د اهلي جنته څخه یې، ولې ستا اواز چې دی هغه زما په مقابله کې نه راپورته کیږي بلکې ستا اواز خو یو فطرتي کار دی چې هغه ستا په لاس کې نه دی، د الله د خوا څخه ستا اواز چې دی هغه لوړ دی، نو لهذا ته ځان پریشانه کوه مه بلکې ته زما مجلسو ته راځه، ته به انشاءالله د الله رب العالمین جنتونه ته ګټې. نو زما محترمو د صحابه کرامو په زړو کې د الله رب العالمین د کلام پاک د نبی صلی الله علیه وسلم د ذات دومره غټ محبت او الفت چې دی د دې په زړو کې پروت. یوه بله واقعه ذکر کوم چې هغه پر دې خبره باندې دلالت کوي چې صحابه کرامو به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره څونه زیات محبت کوي، د نبی صلی الله علیه وسلم احترام او توقیر به په څونه غټه اندازه باندې دی کوي، په داسې اندازه کې چې هغه به دوی د نبی صلی الله علیه وسلم مرتبه او مقام به پیژندلی وو او د هغه مقام او مرتبې مطابق به دوی د هغه احترام کوي، نه به د مقام او مرتبې څخه اوچتوي پورته کوي چې د الله و درجې ته ورسي او نه هم د خپل مقام څخه راکښته کوي
چې د عامو امتیانو و مرتبې ته را ورسې. ابو مسعود الثقفي رضی الله عنه دا په هغه وخت کې چې دی لا مسلمان نو او د هجرت پر اتم کال باندې د مسلمانانو او د قریشیانو د مکې د مشرکینو تر مابین یو معاهده وسوه چې هغه ته صلح حدیبیه وایي. په دا صلح حدیبیه کې د مشرکینو د قریشیانو د خوا څخه یو نماینده او یو سفیر راواستول سو چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره معاهده وکړي، هغه باندې خپل شرطونه ومني. نو چې دی رالی د نبی صلی الله علیه وسلم و مجلس ته چې ده د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او د ده د صحابه و محبت د دې احترام تعظیم یې ولیدی، نو چې واپس ولاړی قریشیانو ته، چونکې دی د قریشیانو یو سفیر و د دنیا غټو غټو د هغه زمانې بادشاهانو ته به دی ورتلی، نو ده ورته وویل چې ای قومی، ای زما د قوم خلکو، ای قریشیانو، والله اني قد وفدت على ملوك قيصر وكسرى ووفدت على النجاشي فما رايت احدا يعظمه اصحابه كما يعظم اصحاب محمد محمدا. اي خلقو نوري خبري بريردي جماد دد خواس تاست سرا وريدي زماد الله بذات باني قسمي ز حاضر سويم د قیصر او د کسرا و بادشاهت او سلطنت او د دې په دربار ته زه حاضر سوی یم، او د حبشه سردار چې نجاشي نومېدی زه د هغه و دربار ته حاضر سوی یم، خو زما دې د الله په ذات سره قسم وي دونه د احترام والا کسان ما څوک نه دي لیدلي لکه څونه چې د نبی صلی الله علیه وسلم ملګري د نبی صلی الله علیه وسلم عزت او احترام کوي، د دا نورو بادشاهانو کم ملګری چې وه یا ما تحت عوام چې وه هغو دونه د ده احترام د دوی احترام نه کوي. نو زما ګرانو محترمو دی بیا وایي وایي چې کوم وخت به د الله د رسول یو مجلس ته حاضر سو ټوله به آرام کښېنستل، چې کوم وخت به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم یو خبره شروع کړه ټوله به داسې په اطمینان او په آرامه باندې کښېنستل لکه د دوی پر سرو باندې چې مرغان کښېني. نو مرغه چې د هوا د یو چا پر سر باندې کښېني نو ده ته پکار ده چې دا سر بیا ونه شوروي بلکې پر خپل ځای باندې. دارنګه وایي چې دی به اوداسه ته ولاړېدی، ټولو صحابو به کوشش کوي یو د بله چې ورسې د الله د رسول خدمت وکړي او د هغه د لاس برکت و ځان ته حاصل کړي. نو یقینا د دې محمد صلی الله علیه وسلم سره تاسو کې هیڅوک مقابله نسی کولای، ولی خلق د ډنډې په زور باندې حکمرانی او بادشاهی کوي لیکن محمد صلی الله علیه وسلم چې دی هغه پر زړو باندې بادشاهی کوي. نو د دې خبرې څخه هم موږ او تاسو ته دا معلومه سوه چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم احترام او عزت او د هغه تعظیم د هغه قدر و منزلت پیژندل لکه پر صحابه کرامو باندې چې لازمی و پر موږ او تاسو باندې وس هم لازمی دی. او د دې څه مثالونه دي، د دې یو څه داسې طریقې دي چې په هغه باندې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم توقیر او احترام کیږي. د توقیر او احترام څخه یو بل شرط دا دی چې موږ او تاسو به د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره محبت کوو. دا هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پر موږ او تاسو باندې حق دی. که موږ د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره محبت نه وکړو نو دا معنا لري چې موږ د خپل نبی یو حق پریښوي، هغه ته مو شاور وګرځول. په قرآن مجید کې الله رب العالمین ډیرو ځایو کې داسې آیتونه نازل کړي دي چې هغه موږ او تاسو ودې ته باعث کوي چې موږ د خپل نبی سره محبت وکړو. په هغه کې لك الله رب العالمين چې فرمایي چې قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اي خلقو که تاسو د الله رب العالمين محبت غواړي نو تاسو زما پیروي وکي په ما پسې راسي، زما پر نقش قدم باندې خپل زندگی خپل عبادت او خپل معامله خپل اخلاق او خپل کردار چې دي هغه به زما پر طریقه باندې برابروي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایی وی ثلاث من کلن فیه وجد حلاوت الایمان.
په کم انسان کې په کم مسلمان کې چې درې قسمه داسې صفات راسي نو دا انسان چې دی یقینا د ایمان حاکمه مزه چې وه د ایمان کم خوږوالی چې و هغه د خپل زړه ته واچوي. اول شرط چې دی ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، چې په دې ټوله دنیا کې اول د الله رب العالمین د هغه څخه وروسته د هغه د رسول محبت تر هر شي د په زړه کې ډیر زیات وي. د الله رب العالمین محبت او د هغه د رسول محبت تر دنیا و ما فيها تر هر شي د په زړه کې ډیر زیات وي. چې د الله او د رسول څخه اخوا ته بیا بل څوک سره چا سره دی بیا نه ډیر محبت کوي نه بیا د په مقابله کې هغه چاته بیا د یو حیثیت ورکوي. بل شرط دادی وان يحب المرء لا يحبه الا لله، کم انسان چې د ایمان مزه ګوري د ایمان خوند ګوري د ایمان چاشنی ګوري نو دی که د یو چا سره محبت کوي صرف او صرف د الله رب العالمین د پاره کوي. او دریم شرط د کامل مکمل مؤمن دادی وان يكره ان يعود في الكفر بعد اذ انقذه الله كما يكره ان يلقى في النار. ويدا انسان كم سريت الله رب العالمين د ايمان او د اسلام نعمت واركي نو دي بیا دا دون مكروه دون بد بولي چې دی بیا د اسلام څخه مخ واړی بیرته دی واپس و کفر ته ولاړ سي. لکه یو انسان چې پر ځان باندې دا بالکل نشي خوشوالای چې دی و ورته ورولويږي نو دا درو صفات والا انسانان دا یقینا هغه انسانان دي چې دی د ایمان مزه د ایمان خوند د ایمان هغه خوږوالی چې دی چې بابا انسړی کامل مؤمن کېدلی سي هغه د خپل زړه ته تیر کی. او په دې درو شانو کې اول شی چې شو ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، چې الله او د هغه رسول و ده ډیر زیات محبوب ترین دي د الله او د رسول څخه علاوه انسانان. زما محترم یو بل حدیث دی چې حضرت انس ابن مالک رضی الله عنه یې فرمایي چې انس ابن مالک رضی الله عنه هغه روایت ای دی وای وای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا و فرمایل چې والله لا یؤمن احدکم حتى اكون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. ای انسانانو تر هغه وخت پرې په تاسو کې هیڅوک هم مؤمن کېدلی نسی چې زه و دته ډیر محبوب نسم من نفسه د ده تر خپل نفس و اهله او د ده تر خپل اولاد و ماله او د ده تر ټوله مال و الناس اجمعین او تر ټولو انسانانو مخلوقاتو دي زه و ده تر ډیر ګران نسم. نو چیرې چې موږ او تاسو یو چې موږ او تاسو د الله د رسول تر فرامینو خپل قدم اړو او هغه نه منو تر خپل نفس تر خپل مال تر خپل اولاد او تر ټولو انسانانو محبت چې دی هغه موږ او ستاسو په زړو کې د الله تر نبی زیات دی. د دې یو مثال دا دی لکه یو انسان چې د یو چا سره ډیر محبت کوي یو څوک یو چاته محبوب وي نو د هغه خبره خامخا دی مني. نو پر دا ځای باندې به دا میزان موږ او تاسو خپل ځان ته کښیږدو دا خپل د محبت اظهار که موږ او تاسو معلوموو موږ او تاسو به میزان و خپل مخ ته ایږدو چې آیا چیرې د الله د رسول قول راسي چې دا حرامه روپۍ مه ګټه نو آیا زه دا مال د الله د نبی د خبرې وجې د وجې څخه پرېښولی سم؟ که دې پرېښوئ خو دا د دې ثبوت دی چې د الله نبی د خپل مال تا ته ډیر محبوبه دی. که چیرې ستا اولاد ودې ته تا مجبوره کړي چې ته فرضیات په اسلام کې مه ادا کوه یو بله کمی په اسلام کې راوله کمی بیشي نو که تا د خپلو اولادو خواهش د خپل نفس خواهش او د دې ټولې دنیا خواهش تا پرېښوي او د نبی صلی الله علیه وسلم خبره دې ومنل او د هغه سره د محبت اظهار وکړي نو ته کامل مؤمن یې. که دې د نورو شانو خیال او خاطر وساتي نو بیا ته کامل مؤمن نه یې. دا که ته یې که زه یمه که بل دی
موږ او تاسو به د نبی صلی الله علیه وسلم سره د محبت ثبوت په داسې انداز کې ورکوو چې نه به موږ خپل ځان ګورو، نه به خپل اولاد ګورو، او دارنګه به نه خپل و مال ته ګورو. که د نبی صلی الله علیه وسلم پر خبره باندې موږ مال قربانیږي، موږ به قربانېدو ته تیار سو. د نبی صلی الله علیه وسلم پر شریعت باندې موږ مال او ځان او اولاد قربانیږي، موږ به قربانېدو ته تیار یو. که د نبی صلی الله علیه وسلم پر حدیث باندې عمل کولو د وجې دا ټوله دنیا موږ او ستاسو ته خوابدې کېږي، موږ به دا دنیا خوابدې کوو. لیکن د نبی صلی الله علیه وسلم خبره او د ده د ذات سره محبت چې دی، دا په هیڅ صورت کې موږ او تاسو نه پرېږدو. نو زه غواړم ستاسو څخه اجازه تر بل پروګرامه پورې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.